بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکې هیلې او پیرزونې مو ومنئ. قدرمنو ملګرو او دوستانو خبره ډېرې وکړې، نور خبرو ته ضرورت نشته دی. مونږ تر ورځ هغه څه ته چې تاسو د شي که خوند دومره زور دی وروره. زما درزنه شمشیرزنه او باهمته پلاره، بیرغ نښان شمله د هسکه تر قیامته پلاره. دغه خوږه اوږده قصه شپه تر سهره وکړه، ما ته زما د ازادۍ قصه له سره وکړه. او غوږ شئ چې دا لوی احمدشاه دی که خوشحال غږیږي، میرزمان خان سید اکبر خان که سید جمال غږیږي. وایي چې موږ تر شا نه توپ او نه جازونه پریښي، موږ په میراث کې کتابونه تاریخونه پریښي. نه چا په سوال نه چا سوغات کې ازادي را کړې، نه چا خیرات نه چا زکات کې ازادي را کړې. دا نه چا په سوال نه چا سوغات کې ازادي را کړې، نه چا خیرات نه چا زکات کې ازادي را کړې. دا په خپل کور کې لاس تر زنې میلمانه څه کوم؟ زه ګوپي سرې او شلغم سرې پښتانه څه کوم؟ دا په خپل کور کې لاس تر زنې میلمانه څه کوم؟ زه ګوپي سرې او شلغم سرې پښتانه څه کوم؟ څه مې موندلي دي څو نور مې وفادار په کار دي، ګرځم ملګرو څو سړي راله د کار په کار دي. استاذ څه مې موندلي دي څو نور مې وفادار په کار دي او ګرځم ملګرو څو سړي راله د کار په کار دي. دې ښار لزم سرې ګریوان ته تار او ستنه کوم، زه اوس په خپو ولاړ یم، زه د ځان پوښتنه کوم. دې ښار لزم سرې ګریوان ته تار او ستنه کوم، زه اوس په خپو ولاړ یم، زه د ځان پوښتنه کوم. د دې هیواد جغرافیه و تر سیستانه پورې، کویټه چمن تر خوشحالګړه او بلوچستانه پورې. شاید چې بیا د ازادۍ کوم ښار کې شور غږیږي، ښکارېږي نه خو په سینه کې مې یو اور بلیږي. شاید چې بیا د ازادۍ کوم ښار کې شور غږیږي، ښکارېږي نه خو په سینه کې مې یو اور بلیږي. ستا پر ګولو ویشت ټټر بلا بلا واخلم، پر ازادۍ مات شوي سر بلا دې بیا واخلم. زه دې خفه یم خو چې ټنډه د لالي سمه وي، چې ازادي وي او له سیال سره سیالي سمه وي، همدومره بس، نور څه ویلو ته حاجت نشته دی. پر مخ د ځمکې له دې پورته بل نعمت نشته دی. څو ټپې د سره شریکومه. پر اوبو پلو لښکرې راغلې، په جوش خولو لښکرې راغلې، په ولولو لښکرې راغلې، او که د خالو لښکرې راغلې. زه به ګمل ته د خپل یار دیدن لزمه، دعا کوه چې ستا په لار شم، زه د کار سیز به دې په کار شم، تا سره ګرځم چې هوښیار شم او ستا له سرپوښ ټوپک ازار شم. په روږه ستا دی کږه زه له خیاله ځمه. ملالي زر پر وطن کېښود، ایوب لښکر پر وطن کېښود، ما داسې نر په وطن کېښود او جانان مې سر پر وطن کېښود. پر تا د زلفو به کفن ورله ګنډمه. زم لوی ابدال راویښومه که نه خوشحال راویښومه، یا سید جمال راویښومه او عمري خیال راویښومه. زلمو د ګیرو سره وخریل بریتونه. محمد جان خان غازي وردګ دی، د ننګرهاریو زلمو زوږ دی، موږ پر شانوزو پرمختګ دی او پر ګوشته بیا د قاسم غږ دی، د غزا ډول دی ملاتړلي زلمي زینه. مري خو په لار د پیغور نه ځي، دی خپل تاریخ ته مختور نه ځي. شور کوامه دی په شور نه ځي او پښتون جنت ته په زور نه ځي، خو په رضا تر دوزخو در سره ځي. مري خو په لار د پیغور نه ځي، دی خپل تاریخ ته مختور نه ځي او شور کوامه دی په شور نه ځي، پښتون جنت ته په زور نه ځي، خو په رضا تر دوزخو در سره ځي. و ده له ویښه ګټه نه ده کړې، غوښې له سیخه ګټه نه ده کړې، ما له سرپیخه ګټه نه ده کړې، او تا له تاریخه ګټه نه ده کړې. بیا په تورخم ما سره ما اچوه لاسونه. مننه. هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو، د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو. خوشحال خان کپن په غاړه راوتلی، د مغول زړونه یې پرې کړل په نشتر. د اجمل د غیرت چغې راژوندۍ شوې، هی ناري د پښتون په خور ټبر. ځواني مرګه انقلاب په دې لار تیر شو، د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو. هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو. کرامت د درویزه خون کم شوی، نه کوترې په مزار د مهترلام شته، د اډې صاحب طالبان دي خوبولي، نه پچیر مولا ته هغه احترام شته. له ختیځه تر لویدیځ د لمر په تیر شو، د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو. هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو.
داسې قوم به د دې ځمکې پر مخ نه وي چې یو عمر وي 15,000 کلونه او لاستنه کې سروی اچولی نه شي او رواج وي خنجر او ټوپکونه وږی تږی داسې قوم به د دې ځمکې پر مخ نه وي چې یو عمر وي 15,000 کلونه او لاستنه کې سروی اچولی نه شي او رواج وي خنجر او ټوپکونه وږی تږی د خپل ورور په غوښو سیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو ربه کروڑ بابا ته و جنت ورکړي پر دعا چې پښتون نسل بیا ډېر کې سدوزی او احمدزی او دولتزی خدای ونه ویل چې راتلونکي ته یې خیر کړي ربه کروڑ بابا ته و جنت ورکړي پر دعا چې پښتون نسل بیا ډېر کې سدوزی او احمدزی او دولتزی خدای ونه ویل چې راتلونکي ته یې خیر کړي ډېر شو خو بیا یو بل ته بد خیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو سلیمان خیل ناظم و مندې سبزه ښه دي حسن خیل او ترخیل وتخیل له ننګه تر شینوارو اپریدیو او ملاګوري خو ګیاڼي ساپي سحاق لودیان تر څنګه کاپیار ادب تمام په سواد بنیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو د لزاک بنګخ مروت که بنوسي دي بلا واخلم د مسود واڅکزیو له داوړ اندړ وردک ټغر بابرو له تڼي ګوربز زدران منګل زازیو دومره لوی قوم څنګه یو د بل نه هیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو بیا هم مننه کوم د نفس